جی السلام علیکم. دا زه دا یو بل ما ویډیو مخکې دغه کوم چې هغې دا دا رایل آلبرټ هال دی ته وایي. نو رایل آلبرټ هال څه شی دی چې دا خو ما تاسو ته یو بل ویډیو کې دغه بوډۍ خاتون نه ماته پوسټ کړی دی او هغې وایي چې آلبرټ څوک وو. نو دا د دلته پرنس وکټوریا تیره شوې ده. ډېره د هغې زمانه ډېره شي تاریخ ګڼلی کېږي او دغه کېږي او ډېرې شي فتوحات شوي دغه شي. دا د هغې خاون وو او بیا دا په 1861 کې بس کې بتای کې دا بیا مړو دا وجرې په هغه باندې څه خبرې دي. هغه بیا داسې تاریخي خبرې دي داسې دا په هغه باندې چا یو اوپینین دی چا بل اوپینین دی چا بل اوپینین دی. نو په هغه باندې زه داسې سن نه شم ویلی ځکه چې هغه تاریخ داسې یو دغه شی نه دی د هغې وایي چې دا 100% اکوریسي شي د هیسټري داسې دغه شی نه دی. دا داسې ته بلیو کولی شي نو ته پینام شي کولی د هغې سې داسې دغه دغه نه د هر چا خپل محقق ځان له یو پرټیکولر پوچ په هغې بنیاد باندې خبرې کوي. هغه دا هر چا چې تاریخ دی خو دا چې کوم دی ما تاسو ته وایي چې دغه دی خو دلته چې ما دې طرف ته بیا زه رالم او هغه سپیشلي ما څه دغه کوو نو هغه دا دغه دی چې دا دې ته وایي دا دا دی رایل کالج آف د میوزیک. دا چې کوم دی نو دا زه سپیشلي د دل راغلی ما او دل ځکه راغلی ما چې بل ورځ چې تاسو سره دغه پولیټیکل پارټۍ یو لیډر خاص په نوم بیوالم ایمل ولی خان صاحب هغه چې کوم دی نو چېرته سو د خپل هغه تاریخي چې کوم دی بچا خان مرکز کې چې کوم دی نو د میوزیک سره مخ حل سب سنټر کول او کړی هغه باندې ځینې مولیانو صاحبانو دغه کړی او د ځینو خبر خو خر لکه سب د علمي شانت ښکاری دی خو هغه ځینو خو بالکل داسې یو جاهلانه اپروچ کړی او سپک سپورې ویلې ویل دغه نو ما ویل چې دا زه خپل چې او بیا دغه ما دی زموږ دلته یو دغه نه پینسبری پارک سره هلته یو مصري عالم دی هغه سره زما سلام دعا ده. هغه ما ته پوس کو چې یاره په دې کې څه دغه دی چې یاره دا واقعي چې حرام دی چې یاره علما دی په دې سي غړې وړې وګ هغه وایي چې یاره په دا چې څوک دا نشي ثابت کولی چې دې مطابق حکم مطلق دی کنه او په دغه باندې څه خبر نشته. او هغه وایي چې یاره په دې ټولو عربي ملکونو کې چې کوم دی نو میوزیک نه دی ولې هلته علما نشته. مصر کې د ټولو نه دغه میوزیک چې دی هغه د مصر دی مسعود دغه په لبنان کې وګوره په شام کې وګوره دغه په سعودي عرب کې په دوبۍ کې خو د اډو څه خبره نه ده هلته خو اډو څه خبرې دي. نو دا ما چې دا رایل کالج آف میوزیک دی او دا څه په 1882 کې دا غټې دغه دا مخکې ورکوټه شان دغه بیا دا چې کوم دا اوس دلته چې کوم دی نو دلته انډر گریجویٹ گریجویٹ پوسٹ گریجویٹ ڈاکٹر اور دلتا چھ کم دیر پی ایچ ڈی ایم کی پر میوزک پوش پر میوزک کی دلتا پی ایچ ڈی کی دادی سے یاد اور مائی چھ سے تاس دو فلم چار دا سرا دا دا دین آواز نو راز دل گیان دا ایک وقت میں خیال سے کہ دیکھ بچہ پیمنٹس کی کی سبب گئی پیمنٹس لازم ہو بیا بزا ہتا اس تخین چھ ودی کی سکی دا ہما دا دا ہو کچھ یارا دا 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 نو پدی کی دا سیاست او مذہب نو کو بل بل ساتل پکار دی او معاشري هغه ترقی کوي چې په هغه کې هر څه په دغه دغه چلیږي. دانش یو سړی دي سره شه ته شه دغلته مونږ یو خلاصې ویلې او هغه دی پکړې یو تړیو دغه دی وینه روانه روا دی دغه مزه نه کوي دغه نه علاوه نو څه څه دغه نشته. خو خیر ما وی چې دا زو تاسو ته خم چې دا دغه څه شه دا رایل کالج اف میوزیک سره دلته پی جی ډی کیږي په میوزیک کې نو مزه خبره ده. او دنیا راځي دلته دنیا خلک راځي دلته فارن سټوډنټس راځي دغه راځي او ډېر دشه دغه خبره ده چې دغه کیږي او بیا د دین علاوه دغه ده دا سټوډنټس دي دغه ناس دي دلته شریکي دا دونه غټه اداره ده چې سی وای دغه نه علاوه زه تاسو ته وس چې کوم نه دی خطا یو بل اداره چې کوم دی نو چې هغه ده کوم دی ډېر مزیدار زه ده دا ډېر خپل علاقه ده سنټرل ډېر مزدار ځای دی. نو دا اوس تاسو ته یو بل ځای خیمه او هغه دی دا چې کوم دی نو دا دغه دی دا معاشرو اصلي چې ترقۍ نه دي کړي دلته علم چې دی نو دا ترقۍ اساس دی بنیاد دی او علم هر قسم دا تش په یو فیلډ کې یا په یو دغه کې یا په دې کې نه کېږي. انیون تو په مذهب کې ورپسې شام دغسې نه ده ټولې شوبې به خپل خپل ځای بله به
اهمیت ورکه دغه به ورکه نو بیا به چې کوم دی اندازه کی دا وای نه دا چې کوم دی نه دا امپیریل کالج اف ساينس اینڈ ټیکنالوجی دی دا ډیره غټه اداره ده او د دې بعد چې دا چې دغه تر تاسو دا هغه زه پورته لیدل شي د دې بیا مختلف شوبې دي زه تاسو ته دا خیمه چې دی دا چې کوم دی نو دا رائل سکول اف ماینز وځو د دې نه څه مطلب دی خو د دې چې کوم دی نو دغه چې کوم دی نو دا دی چې دا رائل سکول اف ما دا چې کوم دی نو ګورې دا چې کوم دی نو امپیریل کالج اف ساينس اینڈ ټیکنالوجی او په دې کې دا رائل سکول اف ماینز ډپارټمنټ اف جیالوجی رائل کالج اف دا پورا ډیش شوبی دی دی او دا غدیو ډیر سم مزدار دا په کې هم دا غدی دا لا پای سم ډیر خپل وو شو شو ډیر زبردست دا کمال دا خلک خپل خپل قومونه جوړي خپل دغه جوړي وو شو کوم دې دا نیم پاند خلک مشران شي کنه دا معاشره شرمای دا وای مان چې تاسو دا وخم دا علاقه دا دي شي دا دي یو علاقه ده دا ګره دا داسې تلې ده او دلته دا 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 دې چې کوم دی نو دا دغه بیا دا دغه دی په مخه باندې دا بیا دا دې دا مختلف ډپارټمنټس دي دا تاسو ګورئ زه به د دې روډه غتر کوم چې تاسو دې مکمل ویو وای نه چې دا سونه چې پورې زه فکر زه زر زر زمه چیر دا دې دا دغه خلاصه کوم خو ګورم چې څنګه کی پوښ دا د دې ډیر خپل دا دې ډیر زبردست دا هم دې په دې کالج په دې دا کوم ډپارټمنټ دی نام پیری کالج لندن او دا چې کوم دی دا دې دا سر روډ دی ګورې او دا دې دا دا دې دا وای دې ډېر ښکلې دا په مخه باندې دا هغه ځای پورې تلې او تارې دي مختلفې شوبې دي ما چې زه نن تاسو ته د دې ځای دانشکدي وښیم چېرې نلته علم څنګه دی او د دې لیول څه دی او په دې باندې څونه دا کوي دې ولې ترقي کړې ده ولې په دنیا دا کوي هغه ته بیا دغه دغه میوزیم دی هغه به زه به تاسو ته بیل دغه خیمه خو دا چې کوم دی دغه دی نو هغه به زه تاسو ته بیا بیل خیمه چې دی دا دغه دی دا دا وګوره دا دی بیا یو بیل دغه دا خو شي امپیریال کالج لندن دا دا دی یو کول سینګ